د کابل ولایت محاکمو د 1401 هجري شمسي کال په جریان کې د 15518 قضیو پر حل او فصل سربیره 10145 بیلابیلې وثیقې هم اجرا کړي دي. د هلمند ولایت د مرافعه محکمې رئیس د یو پلاوي په مشرۍ د ګرمسیر ولسوالۍ ته سفر وکړ. د میدان وردګ ولایت محاکمو په یوه میاشت کې د 142 دوسیو پر حل او فصل سربیره 150 وثیقې هم اجرا کړي دي. د پکتیا ولایت محاکمو په یوه میاشت کې د 294 دوسیو پر حل او فصل سربیره 163 وثیقې هم اجرا کړي دي. د هرات ولایت محاکمو د 1401 هجري شمسي کال په جریان کې د 11550 قضیو پر حل او فصل سربیره 14125 بیلابیلې وثیقې هم اجرا کړي دي. د افغانستان اسلامي امارت د سترې محکمې رئیس او قاضي القضات هرات ولایت ته سفر وکړ. د کابل د اسنادو او وثایقو په 6 ګونو امریتونو کې د یوې میاشتې په ترڅ کې 2395 بیلابیلې وثیقې چې زیاتې نکاحتونه دي اجرا شوي دي. د لغمان ولایت محاکمو د 2 اونیو په ترڅ کې 93 دوسیو پر حل او فصل سربیره 100 بیلابیلې وثیقې هم اجرا کړي. د سمنګان ولایت محاکمو په 2 اونیو کې د 120 دوسیو پر حل او فصل سربیره 117 بیلابیلې وثیقې اجرا کړي. د جوزجان ولایت محاکمو په 2 اونیو کې د 195 دوسیو پر حل او فصل سربیره 219 بیلابیلې وثیقې اجرا کړي. د هرات ولایت ابتدایي محکمې امنیت عامه دیوان په 2 اونیو کې 52 بیلابیلو دوسیو ته رسیدنه کړې. د بغلان ولایت محاکمو په 2 اونیو کې 395 دوسیو پر حل او فصل سربیره 116 بیلابیلې وثیقې اجرا کړي. د غور ولایت محاکمو په 2 اونیو کې د 100 دوسیو پر حل او فصل سربیره 119 بیلابیل وثایق اجرا کړي. د نیمروز ولایت محاکمو د 1402 هجري شمسي کال لومړۍ ربع کې د 309 دوسیو پر حل او فصل سربیره 238 بیلابیل وثایق اجرا کړي.